سمرا قلعي رمضان فضل كليل سبحان سمرا قلعي رمضان فضل كليل سبحان سمرا قلعي رمضان تنل كي كي شيطان روزي سارة سنگ شكر دا تيري كي جوان دا زندگي دا روزه خود سن معلومی کی شروع جرا والا هو دا فولادین خیسه وخت کی روزه را او عوام خیسه دا تو سنگ سنگ کاروبار دی شکر ده الله ناراضی او کاروبار خدا سیستم کی روانو دا چې دا خپل جوړو دا مخکل جوړو دا پاکستاني دا پاکستاني دا پاکستاني دا ډیر یعنی دا خپل جوړو او دا خپل جوړو مو کور ابا و دا نو د قران کېږي ختمونه پکې ډېر د ثوابونه د پاک رام پرمونږ احسان د څومره کولی رمضان څومره کولی رمضان دی د دوزخ لمبې سړی خریص سنگھ کاروبار ہم پدی روزے مبارک میاش کے بلا شکر الحمدللہ ہر سخر سی شکر بو باس پر روشا یعنی خدم او شکر الحمدللہ خطی دی جو او وی دی جو بتا سو کرا ور کو نایتا کنا او دی کرا ور کو مطلب ہونا ہلا کرا ور کو تو سنگ روزا نن خریص ولا الحمد لله ډیر خسته تیر شوله خو اوګه توګه خو باندې ما شکر دی الحمد لله خیر بس نو کې نو تک خطرې خیر مال شکر دی پکش پا لیلۃ القدر سخاستا لیلۃ القدر کو نبی درب می مان دای څومره کو نه رمضان جنتونا خوشبودار وی حوری هم با انتظار زمینی دس روز رو پکی بسم الله الرحمن الرحیم سلامون از سڑی مشه گران لیدون پا اللہ دیو که هرچی راسته روغ و جور و سی سیلاب ردوال از لبه احساس پدرانه چوپڑ که دی کابل پا لازمینه یرزان قیمت لدوم چرایی سخ احساس پدرانه چوپڑ که ازرین گرانو لیدون کو د روزه مبارک میاج دا ما وفته د ارزان قیمت له دوه چرای څخه تاسو خبرونه چم تو کړم چې دی شي وادوالم سنگ د روزه سره خطیری کو باندې یا خراب تیریږي نو تاسو مون سره مالو سي اندارنګ او سو انزورونه به تاسو خو یو بل غوي او ور سره درې ما باز خبره اترې به وکړو نو مون سره مالو سي د مون ملتیا وکړي نه د محبت پر دیوالونو ټینګو ولی اسلامی مینا وطن آبادو وطن آبادو دا وطن آبادو وطن آبادو دا وطن آبادو زمینی دسرو زرو پکی خختی لگو زمینی دسرو زرو پکی خختی لگو گران لیدن کو بیان تا سخرا غلاس ویما دو می چارهی پا بازار کی اولتا خواتن ورور در ایدل نام خدا دغه خاصه بوونه دي اچار نو خبره به سره کو معلومات به واخ روز ده کوم جي اچارونه دي موږ سره مال اوسه پرور خي شکر ده تاسو خي اوسه خير خيره ده بخير فضل الله خپل خي کور ودان روزي سره څنګه شکر ده تیری کې ژوند د زندگی ده روزه خود سن معلوم میږي چې روزه ده والا هو دا د فولادین خاصه وخت کې روزه ده او عوام خاصه ده تو څنګه کاروبار دي شکر ده الله ناراضي او کاروبار خدای سیستم کی روانو دا چې دا خپل جوړو دا مخکل جوړو دا پاکستاني دا پاکستاني دا پاکستاني دا یعنی دا خپل جوړو دا خپل جوړو مو کور ابا و دا نو ډیر ښه بیا فروشات سي دي شکر ده خدا خلګي خلګي نورمال چلی کو او دا بیا دا کوم جوړو دا هندي پاکستاني دا خو چنداول نه راوړ پاکستاني دا چنداول نه
بل ده خاصه پاکستاني ده پيپ کرالي ساتل کرالي او چکه ده ویلي چکه چکه وطني ده مونږ خپل جوړو مستين هو نام خدا ده کمالات مربا جوړه اچار جوړه چکه چکني ده چکه سلاد ماي ده دا کولی تاسو شکر مال ده خدا ده ما ده بس او دې سي تاسو کرا ورکوي او مې شي پنځل زره کرا اخلي دولت پنځل زره افغاني نه به اخلي دولت اخلي مذکرانه درازي يا چيګدا والا رازي اوس څنګه وکړو کنه مو زه موږ یو ځل نه دا امنیت ته خوشاله سي چې امنیت خراوړ ده نو خدا خیسته هم امنیت ده bale او دې روزه کې کوڅو غراسي کوم غریب کسي آیا سوتا تخفیف ورکوي ویلي ریا کې رازي بس همکاری کوي یا تا معلوم ده زه خیر سم غلطه ته معلوم ده مقصد همکاری وکي والا غریبانو ته خو همکاری کوي واقعا څنګه ګور زمونږ اقتصاد خراب ده چې فکر کوي چې د ټوله هم نسی دي اقتصاد ته ګور ما سره ده چې کوي قسم له واسه نه کیږي ما 15000 روپے خو ته ارزانه ورکوي ارزانه ورکو کله کله اچار مربا ورته چې نه کار کوي الله دې اجر درکي ټول سره نو روزي تم کم وخت پاتې ده لیدون کو دغه غوري که سوینا لري کامرا ده په وینا مې هم دغه دا شروع را مونږ تاسو زحمت وباس دغه دولت باندې شکر وباس دغه دولت ډیر ښه دولت ده مونږ تاسو ته خدا غریب ته خو بيخي خدا زورواک ورک شو دغه د ما میاشه 15000 روپے ورکول زورواک زورواک ته نور رحمان نوم یو جن راغله جمهوریت کې او جمهوریت کې خو ځکه دولت راغله د 15000 کرا ورکوم خوشاله انت خوشاله خو خوشاله او نور خوشال ازیت او ازار نه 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 دا خبره نشته هغه دولت یو ورځ د چکار ملګول عسكر هم راتله پیسې واخله اچار واچو مربا واچو قومندان هم راتله واچو ناین هم راتله خو خدای چې میاش پرې کې وای کرا مې راکه نور قصه کې نه د شهر کې کني راکه انی خوشاله ډیر ډیر خوشاله دي دولت نه تاسو نه ډیر مننه تاسو د وخت ته س تاسو ته کور ودان مننه ژوندۍ اوسې خو اوس موږ ته چې به واخلو موږ ته د څه یو کیلو خسته اچار راک خدمت کوم صحیح ورو ګرانو لیدونکو د موږ مالته او کې موږ خبرونه د سر روانه ده اند زوړان دي بازار وتا سو خو بیا با خلاص شو سور نور سره من خبرې وکړو د موږ مالته او کې موږ سره مال وسه دا وطن آباد د مینی د سرو زرو پکې خخت لګو د مینی د سرو زرو پکې خخت لګو بخولې اسلامي مینا وطن آباد بخولې اسلامي مینا وطن آباد وطن آباد دا وطن آباد وطن آباد دا وطن آباد حنیفستانه پلاس د مینی تار پکې پېما حنیفستانه پلاس د مینی تار پکې پېما ټول پتبي بانکرم د وطن زخم ګاندو ولې اسلامي مینا وطن آباد وطن آباد دا وطن آباد وطن آباد گران لیدین کو بیام تا سخرا غلاس وای ما دومی چارایی پا بازار کی و اوخوات می قاری سیب دا دو دوی سر باز خبر اتری لرو مونگ سر مالو سی او دی مونگ مالتی آو کلی قاری سیب خیلی شکر الحمدلله ته خیر شکر فضل دی الله خپل خیر الحمدلله خیر او خطا سر خیر او جی سرم خیر خیر سی کولای شي لیدون کو تا زانو پیزانی ولی نه قاری سیب نکی بولای ما دیننگرار ولایت خوب یانو ولسوالی ما او دغلت دکان کیو سزر وقت سونو اخی دلتم دکان ده دو میچاره ری یو اته مشت کی دلتم دکان ده او مخک له دی به مستقبل کاروبار بو او مخک دینه بل کاروبار کول اته مشت کی دلتم دکان خپل کرے خری سب سنگ نه کاروبارم په دې روزه مبارک میاش کی ولا شکر الحمدلله ارت خرس شکر بو باس او شکر یعنی خدم او شکر الحمدلله خطه دی جو او وې دي چې په تاسو کرا ورکوي نایتا کنه او دې کرا ورکو حکومت له ونه اله کرا ورکو او څنګه روزه نن قاری سر ولا الحمدلله ډیر خسته تیر شولا خو اوګه ټګه خو باندې نه شکر دی الحمدلله خې بس نو کې نه ټکی خطرې نورمال او شکر دی او دلته قاری سر به سخ بیروبار ده دلته هر ورځ اندالي
ولا ارمز کرد دا بیروباری دا رش رش زیات دی و دلته وادوال رازی خرید تا یا باز باندې سه چکر وای و رازی سوک چکر ل رازی سو خرید ل رازی بس دا غه کیو لیدا سو بازار او کې خدا و شکر دی خدای او سودا موده کیږي باندې پوخونه او چارچرونه او بس دا پوخونه دی چارچرونه دی او زریانی دی او یو شه نوکی وته موبایل لا کوه کیبل دی دا غو شینه وته کوه بس سلام کار کې برکت واچي مننه سمون د مخرا ک تاسو سره خبرې وکړو تاسو دلته خوشاله کی تاسو ډیر تکلیف په سلام خوشاله کی زه مننه سید آباد اوسې ګورو خیر اوسې مننه نو کامره په خدمت کې مسولین نه غاوري که څه مشکل لري کامره په خدمت سلام خوشاله که کوم مشکل خزره وخت نشته او مشکل دغه د بیروبار د رش زیات مثال ګاډي زیات هغه کیک مثال بیروبار زیات کړي د کندغه به د هغه کی نو کوم شاله کوم مشکل نه لري بس ان شاء الله الله دې کوم مسولین تاسو پیغام اوري او لګ دې الله راو ته جوړه کی الله خوشاله کی عزت خیر سي خرو جماعت خیر سي هم چې خدای په امان ګران لیدین کو دې موږ مالتیا او کوي موږ سره مال اوسې زوړان دې تاسو دې بازار او سو خپل انزورونه وګورئ موږ سره مال اوسې فقا چکبرو لګولې مزرونو کې جذبې د محبت را بارو ولی اسلامي مینا وطن آبادو وطن آبادو دا وطن آبادو وطن آبادو دا وطن آبادو د مینې د سرو زرو پکې خښتې لګو د مینې د سرو زرو پکې خښتې لګو اخوالې اسلامي مینا وطن آبادو اخوالې اسلامي مینا وطن آبادو ګران لیدونکو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم د ارزان قیمت په دوه چارې په بازار کې وندلتم دوه ورونه ګلالي ګلالي کار کوي نو موږ غوښتو دوی سره خبرې وکړو ولرو نو تاسو موږ ملتیا وکړئ موږ سره مل اوسئ وروره ښه یې وروره سات نه ښه ده سیتونه دې ښه دي فضل دی الله کولای شي ښکلی نوم دې لیدونکو ته ووایې جمشید جمشید لالا د کوم ځای یې ننګرهار ننګرهار د کوم ولایت ولسوالۍ رودات رودات سر شي ماشاء الله ډیر ښه وطندار مې وي کامیاب اوسې ورور موږ د معلومات کرا کې دا څنګه کچالان دي دا چی دي دا کچالان دي ورور خالی کچالو دي کچالو پښمک کچالو پښمک دی یو واړی دی غټ کچالان دي کچالو پښمک نه دي نو کچالو پښمک دی خو غټ دي یو رقم دی هغه واړی دی چې کتاک دی په خیدا یو رقم دی به جوشي دی به دا کس خرڅل کی او دې ته چی وای نو چا د چی دې ته نن دا کچالان وی خالی نور چکنی مرنی ور سره به خرڅو لګي وا چې ور سره چکنی دی نه مربوط کیږي دا جدا خرڅ جدا هم خرڅو هم دی مربوط هم کیږي ور سره څنګه کاروبار شکر دی والا خدای فضل دی خدای درازي کاروبار کیږي نو والا خدای فضل دی او دا درې ټیم دی وخی پراخ راځي دا غټه خبره ده بیا وې دی وخی ما درې وخت ډوړې سور رسیدي غټه خبره غټه خبره ده بس خدای درازي او ډیر ښه او دا ورور دی ورور دی کیږي اوس ورور دی ورور له مشر ته مشر زیم او سورونه مشر زیم ټول درې ورونه یو دا یو دین ورو کېده یو دین ورو کېده خیر اوسې ورور کامیاب اوسې نو خوراک د خرڅوي سره کوم حساب دی هم دا غشې بس کیلو سل لپې خرڅو نور سو راځي وي چې شلو واچو ډیر شو واچو بس اچو سیو واچو او نو مخته چې کارم روان کړي خیر اوسې دا دا ولای نیم نام ډیر خرڅ کړي او شکر شکر ډیر خروزي شه رسنګ را ولا خو بد نه یو بازار او چې خو سیدل کوم مبارک میاش نو یې مونږه تاسو په فائدہ ده نه یعنی وګه تاګه وګه نن چې رښتیا خبرې ډیر وګه وګه او ولا نن وګه ولا زیمند سو وګه کړه انسان نو په یو حالت کې روزه ده نو ورځ پر ورځ اړه ضعیف کوي دا خو ده او ولا نن خپل ته وګه کړه او ولا دا خیر نو کوم وخت پاتې روزه ماتم تاسو هم خو وخت افطار کامره په خدمت کې کوم مشکل لري مسولین دی غاوري ژوند لري بس هیڅ مشکل نه لري د وادواله دې غاوري مسافرونو نور ته بس ټول ته بس کوم مسافر ته خو غواړ روغ جوړ وسې روغ جوړ دې وسې تم روغ جوړ وسې کاروبار کې د برکت واچې مننه مننه سم تم وخت خیر وسې کوم ودا ګرانو لیدونکو دا و دې موږ د نن ورځې خبرونه د ارزان قیمت له دوه چارې څخه نو تر بل خبرونه چې سیلاب دوال تاسو په درانه چوپړ کې زریږم تاسو په الله سپاره ما خوا خچاره دا وطن آبادو
وطن آبادو دا وطن آبادو